جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زستا سرور ازغر چیما نن د مزمل شاہ افیشل چینل نه تاسو ته مخاطب ما زم چې کوم رونه دا ویډیو ګوري هغه ته زما خواست کم چې بے روزګار وي یا لک ډیر په یوټیوب باندې څه پہچان لري یا د یوټیوب د لارې نه خبر وي نو زم هغه ټولو ته یوټیوب ته راتلل پکار دی خو ته ښه کار کول د پاره د مزمل شاه افیشل چینل نه دا یو دا ویډیو چریږي هو تاسو ته خواست چې دا چینل سبسکرایب کې لایک کې خو کمنټس پک کوي شیرینګ ورل کوي که خو ویډیو غانی پدی کې راضی خو د ښه کار مرسته پکار دا او کنه خرابې ویډیو غانی غلطې ویډیو غانی چې تاسو د مایند نه خلاف پی نو هغه به پتا سو باندې انحصار دی خو چونکی دا چینل کدی پرانست دی یا ښه کار کول د پاره به شروع کړی وی نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو د سره د حوصله ځای لپاره او د تعداد ورکه پدې کې مشاعری کیږي د کې ډېر خخ پروګرامونه کیږي نو تاسو به انټرټین کیږي هم پدې باندې او که د سبق مو سیزونه به کیږي نو تاسو به تنه سوز دکړه هم کوي زموږ رور دی د دې لپاره مو دا ویډیو زه کو کړله چې خو دوست او خو ملګری دی نو امید لرم چې تاسو به زموږ د خبرو سره مرسته کوي والسلام السلام علیکم ګران کتونکو زه مراد علي کډلنګ ما او دا وخت زه د کم چینل نه تاسو ته مخاطب ما دا غینوم دی مزمل شاه افیشل نو دا یو انټرټینمنټ چینل دی په دې وتا سو ډیر خولي خولي اصلاحي او انټرټینمنټ پروګرامونه ګوره نو دا چینل لایک کې سبسکرایب کې او خو کمنټس پیو کې نه رمانه